جی زم شهزاد او تاسو ګورئ پښتون ټاک څنګه تاسو معلومه ده چې موږ ټایم په ټایم په مختلف ایشوز باندې مخې ته راځو نن موږ خبرې کوو په مختلف ایشوز باندې چې هغه د سوات ټریفیک ته سویګس دلته کې فلډ افیکټډز دي چې کوم فلډ راغلی او پای کې هغه ته حکومت ریلیف ورکو کني د ورکړې دلته کې تجران چې دي هغه څومره متاثر شوي دي اسپیشلی افغان ریفیوجیز چې دي په سوات کې دغه کرنټلی سټیټس ته د زموږ سره په سټوډیو کې ډاکټر خالد محمود صاحب چې هغه د سیدو ناظم او کرنټلی د ټریډر فیډریشن ځلی ترجمان دي ډاکټر صاحب د ټایم ډیره مننه ډیره مهرباني شاهزاد نبی صاحب اول به خبر کو سر صاحب نن مو خبر کو چې اول نه چې د سواد ډیر اهم ایشو ده د سواد لوډ شیډینګ په تیر ورځو تاسو راوتی وای تاسو د وبډا مخه تاسو د کوم بلا غټ سټرایک کو خلک په ګڼ شمیر تعداد کې راغون کړو اوس هم په سواد کې لوډ شیډینګ چې ختم نه دي وجوهات ستدي پاکستان مذاکرات شو په عمل ولي ونه کړی شو په دې خبره نو په اوله کې خو چې مونږ د احتجاج کوو مونږ دوی ته باقاعده تور باندې ټایم ول ورکړو چې تاسو د دې ټایمه پورې که تاسو لوډ شیډینګ په سوات کې ختم نه کړو نو موږ به بیا مجبورن به موږ بیا عوام راوباسو احتجاج وکړو دا هغه احتجاج په نتیجه کې چې موږ کله د وابډا د اعلی ذمہور ایسي سره موږ خبرې وکړې نو هغه ته موږ وی چې تاسو که لوډ شیډینګ کوئ نو تاسو بدلته کې د قاعده قانون مطابق پکوئ یو خدای چې په سوات کې د لوډ شیډینګ څخه جواز ځکه نشته چې موسم یخ دی نو موږ به دې خبره حیران چې دلته زموږ سره په ژمي کې هم لوډ شیډینګ کېږي په اوړي کې هم زموږ سره لوډ شیډینګ کېږي او بل طرف ته که تاسو وګورئ نو د سوات چې څومره د بجلی د بیلونو ریکوري ده نو داسې په نورو ډاون ډسټرکو کې هېڅ قسمه نشته نه دلته کې څوک د بجلی غلا کوي هلته باقاعده طور باندې د کونډو کلچر دی په نورو ډاون ډسټرکو کې دلته د سوات کې باقاعده طور باندې د هرې میاشتې خلک بیلونه ورکوي او بیلونه چې راځي نو هم ښه په زرګاو روپو په تعداد کې په خلکو پسې بیلونه راځي نو د هغې باوجود چې دلته لوډ شیډینګ کېږي نو زمونږ بیا په کاروبار باندې ډېر زیات اثر پرې باسلی کېږي نو موږ د وابډا ذمهدارانو ته ووایو چې تاسو لوډ شیډینګ کوئ نو تاسو به کم از کم د مقصد دپاره چې کوئ د هغې به باقاعده طور باندې تاسو خلک په اګاه کوئ د میډیا په ذریعه باندې چې نن سبا 21مه صدۍ د میډیا دور دی چې کم از کم خلک خبرې خو دا تاسو د پی در پی چې لوډ شیډینګ کوي دا موږ ته په یو صورت باندې قابل قبول نه دی نو زموږ سره هغو دا لوز قول کړی دی چې موږ به لوډ شیډینګ نه کوو ځکه به نه کوو چې دلته کې تاسو ټولو ته معلومه ده چې دا بجلي چې دا د سوات په اوبو باندې چلیږي بیا درال چې تاسو وګورئ که بیا تاسو خانخوړ وګورئ بیا په دې باندې زموږ حق ته بیا د بجلۍ چې کم یونټ دی هغه تقریبا په 50-50 روپۍ زموږ په ګریلو صارفینو پسې هم راځي او په کورونو ورپسې هم راځي نو دا هم ظلم زیاتی کېږي بیا د وفاق ته طرفه پکار دا چې د 18 ترمیم د لاندې زمونږ دې صوبې په بجلۍ باندې د ګیس کې چې کم وسایل دي زمونږ کم از کم په دې باندې واک اختیار یې ورکړی وی که نن تاسو وګورئ زما د سوات چې کومه اوبه ده د کالام نه راواله د چکدرې پورې دا بې ځایه هسې ضایع کېږي که په دې باندې واړه واړه ډیمونه جوړ شوي وی نو نن به سوات چې دی نو دا به یقینا چې سویټزرلینډ ورته ویلی کېږي خو دا بیا په حقیقت کې سویټزرلینډ بدل شوی او د ټولې دنیا نه به بیا دلته خلک کاروبار نه راتو دلته به بیا انډسټریانې لګولي او د سوات چې کم خلک دی دا به یقینا چې د عربو په شانتې د امریکې په شانتې دا به باچایان وو خو نن زموږ سره دا ظلم کېږي چې 18 ترمیم د عوامي نشنل پارټۍ په دور کې شوی او د دې دپاره ډېرې هلې ځلې شوي وي خو نن 18 ترمیم چې دی نو نن زمونږ د ممبرانو اسمبلی د خپو د لاندې پروت دی په هغې باندې هېڅ قسم اقدامات نه کوي که فرض که د سوات په وسایلو باندې موږ له اختیار یې راکړو نو زموږ نه د صوبې حکومت ته وسایلو ضرورت شته نه د وفاق ته ضرورت شي دا سوات چې دی دا په خپلو وسایلو باندې د الله په مهرباني باندې چلیږي چې دلته تاسو لیدلي به چې ښایسته زمرد هم دلته کې به دې سوات زما به دې علاقه کې دي بیا تاسو که ځنګلات وګورئ بیا تاسو ماربل وګورئ بیا تاسو د خوږې بهترین اوبه وګورئ چې د دې اوبو دپاره د ټولې دنیا نه خلک راځي او بیا بل طرف ته ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې دا د ټوریزم یو ډېر هب دی او دلته کې زمونږ د ټوریزم باندې زمونږ د سوات اقتصاد او معیش چې دی که نه د سوات په ټوریزم باندې ښه کېږي نه سره صاحب تاسو خبره کوئ چې د هغې سره موږ به لوډ شیډینګ خبره کوله چې د هغې سره ممکن ناستو هغوی چې نور به لوډ شیډینګ نه کېږي نور اوس که به یو ګورو لوډ شیډینګ هغه قشنت روان دی نو ستاسو سره چې وعدې کړې په هغې باندې عمل درآمد نه کېږي نو که چېرې دا عمل درآمد نه کېږي نو مخکې د دغه حواله باندې که دوی عمل درآمد ونه کړو موږ ورته دا ویلي دي چې بیا به د دې نه موږ سخترین احتجاج کوو او بیا که دې کې څه نمونه واقعیت حالات خراب شو نو د هغې ذمهوار به بیا د وابډا اعلی حکم به د هغې ذمهوري ځکه چې موږ باقاعده طور باندې تاسو ته یو ټایم درکړی دی چې تاسو به دلته لوډ شیډینګ نه کوئ ولې چې ټول کاروبار اوس روژه را روانه ده په روژه کې موږ بله ورځ هم د ډیپټي کمیشنر سره میټینګ و
نو هغه ته موږ هم وایو چې په تراو کې دلته کې تاسو ټولو ته معلومه ده چې زموږ د سوات خو الریډي یو شهرت زده علاقه ده دهشتګردۍ والې ده طالبایزیشن راغلی ده نو کم از کم موږ وایو چې په تراو په وخت کې که داسې نمونه لوډ شیډینګ کېږي نو کیدای شي د دې سره څه دهشتګردۍ څه واقعیت ورسره وشي نو کم از کم پکار دا چې بیا سیزن دی زموږ د ټیلرانو زموږ د نورو کاروباري طبقې د دغه سیزن دی نو کم از کم موږ وایو چې دلته موږ لوډ شیډینګ په یو صورت هم نه ما ورته دا خبره مو وکړه چې د لوډ شیډینګ سره کم از کم پکار دا چې موږ د سوات هسپتالونو پروژه کې ښه فعاله وساتو خصوصا د برن یونټ چې دی په دې روژه کې کم از کم اکثر بلاسټینګ کېږي د سلینډر د لاسه هسپتالونو ته فعال ساتل پکار دي د ګشت په حواله د سکیورټي په حواله ورته موږ ویلي دي چې کم از کم دلته د سکیورټي انتظامات ورته بهتر جوړول پکار دي او لوډ شیډینګ خو موږ ویل سره اړو پکار نه دی پروژه کې سر صاحب په لوډ شیډینګ خبرو کړه کوم ګورو په سوات کې په 25 اگست چې کوم سیلاب راغلی و دغه نه پس دلته کې کورونه دغه ته نقصان رسیدلی استاد کوم تاجر برادري سره تعلق ساتي دکانداران چې دي هغه په زرګاو تعداد کې چې نو هغه متاثر شو او بیا د صدر صاحب استاد وینا چې 10 ارب پورې چې هغه نقصان شوی دی نو څه غنئ د اوسه پورې چې حکومتي کوم اقدامات دي هغه ته کوم نظر ګوري د رقیق کسانو ازالو شو کنه شوی د اوسه پورې بدغه والا تاسو ټول ته معلومه چې دا کم سیلاب راغلی او دغه سیلاب سره زمونږ دلته کې د سوات د کاروباري طبقې او بیا چې زمونږ کم کورونه والي دي دغه په اربونو روپون تاوانونه شي نقصانات شي دي بیا چې هغه خپل د کورونو صفاینه کړي د کروڑو روپۍ په لګولې دي هیڅ چا سره سخی ګړند کړي کدلته مالی نقصان شوی دی نو زمونږ په ضلع بونیر کې جانی نقصان شوی دی بیا د هغې لپاره زمونږ جدوجہد او فار فورم باندې به موږ خبره کوله چې کم از کم د سوات علاقه چې کومه ده د سیلاب زده ګرځول پکار او پد زده ګرځول پکار چې دلته نقصان زیات شوی دی نو په هغې کې زمونږ داسې ممبران اسمبلیانو تللي چې هغو په دې خبرو باندې واقف نه وه نه په دې خبرو باندې خبرو چې کم از کم زمونږ د سوات اته ایم پی ګانو په اسمبلی کې په پوینټ اف آرډر باندې دا خبره کړې وې نو د نورو ضلعو خلکو به هم د دې سره باقاعده طور باندې به مرګرتیا کړې وه خو بیا په اخره کې موږ فضل حکیم صاحب د دې علاقې چې سابقه منسټر دی اوس ایم پی دی هغه موږ په دې خبره مجبوره کړو چې ته دا سوال په اسمبلی کې اوچت کړو هغه چې په اسمبلی کې اوچت کړو د هغې لپاره بیا حکومت وخت هغې لپاره یو تعین وکړو چې د دې لپاره موږ متاثرینو له به باقاعده طور باندې معاوضه ورکوو نو په هغه وخت کې بیا چې کله سوال اوچت کړو نو د هغې لپاره بیا 50 کروڑ روپۍ چې دي د سوات انتظامیه ته رالیږلي او د هغې باقاعده سروې شوې ده چې تقریبا 25-26 دکانونه متاثره شوي دي داسې د 3000 پورې کورونه دغه شوي دي نو دا زما په خیال چې یو اربس او 1 کروڑ روپۍ اوس زموږ دې متاثرینو له پکار دي نو به او نو دا اوس دغه پیسې چې دي نه دې کې باقاعده طور باندې نوټیفیکیشن شوی دی او پرون پکې هغه خلک به دې کوم شامل کړی دی چې د کومو خلکو د ترانسپورټ نقصانات شي چې د هغې باقاعده طور باندې پرون هم په دې ګراسي ګراونډ کې سروې کېدله مجسټریټ هم راوتی او اکسایز ډپارټمنټ هم راوتی چې کوم ګاډي په سیلاب کې خراب شي د هغو چې کوم نقصانات شي د هغه مصرخانونه د هغو کاغذات هم راوړي او ګاډي ولم چې کول چې واقعي په حقیقت کې نقصان شوی که نه دی شوی نو موږ اوس هم حکومت ته دا صوبایي حکومت ته ټایم ورکړی دی که 15 فروری له تاسو دې متاثرینو ته پیسې ورنه کړي نو موږ به بیا په 14 فروری باندې په نشاط چوک کې د صوبایي حکومت په خلاف بیا موږ خپل احتجاج چې کوو نو دا به بیا موږ حق بجانب به یو ځکه چې سیلاب متاثرین چې دي تر اوسه پورې د امداد منتظر دي بالکل سر تاسو د ګډو خبرو کړه سیلاب متاثرین خبره موږ وکړه اوس کوم خبرو کوو زموږ ګور په ټریفیک باندې خبرو کوو دلته کې د ټریفیک نظام چې نو ډیر درهم برهم دی بیا دلته کې د رشکو خلاف کرکډاون شروع شو چې پای کې بیا سر سه بوتاس په کې ول شو وي هغه رشکو ول د ټایم ورکو کوس موږ ګورو غیر قانوني رشکو خلاف ټایم په ټایم باندې کاروای نه کوي خو موږ ګورو ټریفیک ډیر غټ شو زیاتره خلکو په تاسو باندې سوال نه پورته کول چې دوی رشکول اجازه ورکړه غیر قانوني ځکه خو د منګوري ټریفیک د حالات دي نو واقعي چې د غیر قانوني رشکول تاسو اجازه ورکړو چې راشي د منګوري خار ته ټریفیک د انجام کوي په دغه حواله خو زه تاسو دا وایم چې تاسو ټول ته معلومه ده چې دا د سټیټ د وخت هغه سړکونه دي د 1969 هغه سړکونه دي او والي سوات جوړ کړو دا د سوات په خلکو باندې دغه ډیر غټ احسانو بیا هم د دې د ریاست سوات ځمکه هم نه وخو د دې علاقې د خلکو ځمکه وه او د سړک لپاره یې ورکړه نن د هغه سړک په وجه باندې زموږ چې دلته په منګور کې کوم دکانونه دي هغه دکانونه په هغې باندې کامیاب دي او بل طرف ته د ورځ ته ورځ د آبادۍ د زیاتېدو په نتیجه کې هغه سړکونه چې دي هغه د یو څو ګاډو دپاره او نن زموږ په سوات کې په علاقه او ګاډي په یو ټایم باندې به دې روډونو باندې ګرځي نو زموږ یو حکومت په دې باندې غور نه دی کړی چې دلته د لینک سړکونو دپاره څه انتظام یې کړی وی صرف د ایم ایم ای په دور کې دا بایپاس جوړ شوی دی
بل چې موږ له دې ته لینک سړکونو تنظیم نه دی کړی او د لینک سړکونو دپاره د دوی سره ښه باقاعده طور باندې وافر ځایونه ورسره موجود دي او کم از کم په هغې باندې که دوی کار کړی وی نو نن به په مینګوره باندې رش نه و. تاسو د رشکو په حواله باندې خبره وکړه د دې موږ په دې وجه باندې ملګرتیا کړې وه چې دا رشکو والا چې دي دا هم زموږ د دې متوسط طبقې سره تعلق ساتي او ډېر غریب خلک دی. موږ دا غلط شي موږ همیشه دپاره مخالفت کړی دی خو دا خلک چې راغلی دا د سهار نه راغلی و او سخت جمع او باران ورېدو او دا به د ګراسي ګرونډ کې راجمع شوي وو که خدا نخواسته به دوی باندې یا څه د لاټي چارج کیسه شوی وی بعضې قوتونو د هغو نه خپله فایده سیاسي اخیسته و روډ ته یې دا خلک راویستو که دا غریب خلک والی شوي لاټي چارج شوي بیا به دلته کې زموږ د دې علاقې خلکو به بیا بحث کوو چې دومره څوک نه و چې د دوی سره ناست وی او د دوی سره خبره کړې وی. موږ د دوی سره چې کله د دوی سره موږ مذاکرات کول نو د دې نه 75% خلک چې کم موجوده حکومت دی د موجوده حکومت چې کم اهلکاران دي هغو سره 75% مسلې د اسسټنټ کمشنر چې کوم ټریفیک مجسټریټ دی د هغه په دفتر کې حل شوي وي صرف د 25% مسلې حل وي هغه وایي چې موږ لیکلي نه ورکوو او 75% حل شوي چې په هغې کې د صوبایي حکومت هم نمایندګان ناسو او د قومي اسمبلۍ د ممبر هم نمایندګان ناسو او د مقامي حکومتونو د پاکستان تحریک انصاف نمایندګان پکې ناسو 75% حل شوي خو د 25% هغو ته نه کېښودو نو موږ وله لاړو او دا 25% سره موږ ورته ووایو چې دلته کې که موږ چلیږو نو موږ به د قانون او د آئین به باقاعده طور باندې احترام به کوو او د آئین د رولز مطابق به موږ دلته کې خپل کاروبار به کوو. په هغې کې دغه خبره وه چې دوی یو لایسنس ته نه تیار چې موږ لایسنس نه شو اخیستی چې 400 روپۍ وي موږ بیا د کال نه شو جمع کولی کومې چې دا اوږدې رشکې دي دغه رشکو ته نه تیار. بله دا ده چې کوم دا 657 سیسي انجن چې پکې لګېدلی دغې ته نه تیار. بله دا ده چې په یو نمبر باندې 7 رشکې جوړې شوي دې ته نه تیار. باقاعده طور باندې د رشکو د ذموار صدرانو په موجودګۍ کې لیکلي دي صدر صاحب واغستل په هغې کې پکې زه ګرنټر شوم صدر صاحب پکې ګرنټر شو او موږ والا باقاعده طور باندې یو میاشت ټایم ورکو چې تاسو سره موږ دا ښېګړه کوو انتظامي ته موږ وایو چې کمې به دې کې غلطې رشکې دي موږ انتظامي ته دا وایو چې دا ترې مه ضبط کوئ خو دوله به موږ دا ټایم ورکو د دې سوات نه به دغه رشکه چې دی به بل ځای ته وباسي ځانه به یې خرڅه کړي یا یې په بل ځای کې ځانه چلی دغې د حده پورې موږ د هغونه باقاعده طور باندې لیکلي اخیستي دي او په هغې کې باقاعده طور باندې د رشکو 3 واڼو مشرانو دسخطې کړي دي او ورسره موږ دسخطې کړي دي او بیا موږ انتظامي ته تللي وو ورته موږ ویلي دي چې یو میاشت ټایم شو پکې بیا په هغه حواله باندې ډیپټي کمشنر 26 تاریخ باندې خپل اپریشن شروع کړی دی. موږ د غلط شي هېڅ قسمه ملګرتیا نه کوو او دا اوس هم موږ وایو چې د صوبایي حکومت سره هر نمونه وسایل ورسره موجود دي که فرض کړه دا 2 سټروک رشکه ده دا 2 سټروک رشکه چې ده دا کم از کم په 4 سټروک کې چې بدلی پکار دی چې حکومت ولا د خیبر بانک په ذریعه باندې قرض روپۍ ولا ورکړي که فرض کړه دا نه ورکوي نو دا نن کسټم پیډ ګایل چې دي دا هم د رشکې په استعمال کې د سوارلو په دغه کې راوستی شي کم از کم 3 سوارلۍ شاته راځي یو پکې مخکې راځي یا دې ولا د دې دپاره قرض روپۍ ورکړي کم از کم د آلودګي خو په دې ښار کې نه جوړېږي او د حکومت هم دا ذمه داري جوړېږي چې کم از کم د دې خپلې حلقې د خلکو سره کم از کم تعاون پکار دی. بیا د کاروبار په حواله شو نو کاروبار خو پاکستان آئین دا ویلي چې که هر شهري دی د پاکستان که هغه د هر ځای سره تعلق ساتي هغه په هر ځای کې خپل کاروبار کولی شي په هېڅ چا باندې دا قطعا پابندي هېڅوک نه شي لګولی. موږ اوس هم د غلط رشکو مخالفت کوو بیا به هم کوو دلته کې به باقاعده طور باندې د قانون او د آئین په عملدارۍ کې به موږ باقاعده طور باندې ټول په دغه چوکاټ کې به ټول باقاعده طور باندې خپل سر دغه کوو دننه کوو. ټیک ده ډاکټر صاحب تاسو خو په مختلف وختونو کې تاسو راوځئ د خلکو سره څنګ په څنګ ولاړ یې کوم متاثرین چې د هغې سره په څنګ ولاړ یې په سوات کې دوباره یو پیر چې دی نو سوی ګیس کنیکشن چې د هغې دوباره اجازت ورکړی شو هغوی ته بیا وایي چې تاسو انټرویو ورکوئ او راشئ پیسې جمع کوئ چې تاسو ته موږ دوباره کنیکشن درکړو خو که تاسو ته یاد شي نو د نن 10-12 کاله مخکې خلکو الریډي پیسې جمع کړې وي هغه پیسې ورکې شوې اوس یې دوباره راشي نور پیسې جمع کوي یو خو د ګیس پرشر چې دی نو په یخ کې تاسو پته ده اوس دوباره بیا مسله شروع شوې ده نو څه ګڼئ دغه خلکو د سوی ګیس په حواله به تاسو څه وایئ چې دغه خلکو چې کوم تېرې پیسې ورکړې د هغې خو څه حل رانه وته نو به دوباره بیا پیسې ورکوي نو په دغه حواله خو به زه دا خبره وکړم چې دا خو زموږ د قومي اسمبلۍ د ممبرانو د ډېره غټه د ناکامۍ خبره وه چې زموږ د قومي اسمبلۍ د سوات چې راولې 3 ممبران دي داسې که د نورو ضلعو راولې نو تقریبا داسې یو 15 ممبران به د قومي اسمبلۍ جوړېږي پس کم از کم پکار دا چې د ملاکنډ ډیویژن حقیقي نمایندګي کړې وی د پیټرولیم او د ګیس چې کوم وزیر دی د هغه په سترګو کې سترګې بنډلې چې ملاکنډ ډیویژن او سوات چې دي دا خو د ډېرو مشکلاتو سره او د ډېرو تکلیفاتو سره دا ضلع چې دی دا مخامخ شوې ده نو دلته کې په ما پسې چې اول کم ګیس دلته راوستی دی دا سوی ګیس دی چې دا ګیس چې دی دا د ګورګورۍ د کرک نه راغلی دی
نو دا خو زما د دې صوبې پیداوار دی دوی چې اوس دا کم ګیس ورکوي او کومه داخله چې شوی ونه دوی خو د سوي ګیس په نوم باندې داخله کړي وو د هغې فیس چې ونه هغه یقینا چې ډېر کم و دوی اوس په موږ پسې د RLNG ورته ویلی کېږي د هغې په نوم باندې کړی دی او هغه د بار ملک نه وفاقي حکومت یې د هغونه امپورټډ کوي نو زما خو په خپل ځاني باندې دا تجویز و ممبران اسمبلیانو ته چې کم از کم دا امپورټډ ګیس چې دی دا کم از کم سیالکوټ ته ورکول پکار وو لاهور له ورکول پکار وو چې دا قدرتي ګیس نه دی خو امپورټډ شوی دی نن که تاسو وګورئ د هغې یو یونټ چې دی 14,000 روپۍ د هغې یونټ ته چې 1 لاک پیرې وچلېږي د هغې 14,000 روپۍ دي زموږ دا چې دغه شي نو دا 4,000 روپۍ دي او بل طرف ته د هغې د پیس تعینو چې کړی دی نو 15,000 روپۍ کړي دي نن یو دیاړیمار یا یو د ګاډۍ یو مزدور هغه 14,000 یا 15,000 روپۍ د ګیس د کنیکشن دپاره جمع کولی شي اول خو پکار داره څنګه چې ما تاسو ته په اوله کې د بجلۍ خبره وکړه دا ګیس زما د دې صوبې ده نو اول خو دا ویلي دي چې د قرآن نم ثابته ده د حدیث نم ثابته ده د فقه نم ثابته ده چې اول به دې وسایلو باندې زما اختیار دی نو که ماله دا ګیس دلته راکړی وی نو ما ته به ډېر په ارزان ریټ باندې پرې باسلی شی د دې سره زما زنګانات په ماپو شي دلته کې آلودګي به ختم شي او خلکو د په اسانه باندې ګیس په ورته میلاوېدو نن هم په هغه پیپونو کې هغه سو ګیس پکې دی هغه RLNG پکې نشته چې کوم د بهر ملک نه امپورټډ کېږي هغه خو پکې نشته د هغې دپاره خو دویم کنیکشن نه دی خو زموږ د خلکو سره ظلم کېږي د دې ظلم د روکتام دپاره اسمبلیانو ته خلکو په لکه اوټونه ورکړي دا اسمبلیانو ته خلک لیږلي نو کم از کم د هغو دا ذمهداري جوړېدله چې موږ له پکار دا چې موږ اسمبلیانو ته هغه خلک لیږو چې هغه د لاندې طبقې د عوامو د مسایلو نه کم از کم خبرې چې هلته پې هغه خبره کولی شي د دې دپاره خو ما نه دی لېږلی چې دی به په غټه سطح باندې خبره کوي اول خو اسمبلي دا ده چې دې کې به بهترینه قانونسازي به پکې کېږي چې د قانونسازۍ سره چې کمې مشکلات دي کم مسلې دي د هغې دپاره به کوي اوس ګیس چې دی دا زما بنیادي ضرورت دی بجلي زما بنیادي ضرورت دی کم از کم دلته د ګریډ اضافه پکار ده دلته چې کومې ټرانسفارمر 50 یا 100 کول پکار د 100 نه 200 کول پکار نن دلته ټرانسفارمر چې اوسې زریشته ټول ته معلومه ده په محله کې پسې چاندره ټولای نو دا په چاندو باندې دا ملک مو جوړ کړی دی کم از کم زمانه خو دلته باقاعده طور باندې زمانه ټیکسونه په هر شیز کې اخیستی کېږي نو دا خو د دې ممبرانو په سو اپډیټ کې راتلل چې کم از کم دې خبرو ته باقاعده طور باندې په نظر کې دا نقطې ورته وي او د قوم سره دا ښېګڼې ورسره کولی چې دا زما بنیادي ضرورتونه دي علاج زما بنیادي ضرورت دی تعلیم زما بنیادي ضرورت دی ګیس زما بنیادي ضرورت دی نو ما ته په دې باندې واک اختیار نه راکوي او زما ګیس چې کوم دی بجلي چې کومه ده د پنجاب په کارخانې په هغې باندې روا دوا دي تاسو وګورئ د پنجاب ټول پټي زما د سوات په اوبو باندې سیراب کېږي پې نن زما په دې صوبه کې نن د غنمو کم حل دی تاسو ولیدل د غنمو بد حل دی په 3,000 روپۍ باندې تروړه ده او مزدور چې ثابت ورځ مزدوري وکړي 1,500 روپۍ هغه په مشکله باندې پیدا کوي نو زه حیران یم چې دی په خپلو بچو له دوایي نه لي که غم خادي وپې کوي که ځانه به پې کفنه لي زه حیران به دې یم په 3,000 روپۍ باندې 100 کیلو وړه به میلاوېږي دا روژه را روانه ده او په روژه کې تاسو ټولو ته معلومه ده چې کاروبارونه بیا نه نو زمونږ خو دا تجویزونه دي چې نن هم زما د صوبې غنم چې دي ظاهرشاه تورو د دې وزیر خوراک هغې ما سره دونه غنم اخیستي دي چې زه 15-16 کاله دا صوبه چې دا مالامال کولی شم نن د سوات غنم ګودامونه چې تاسو وګورئ تاسو د میډیا د ملګرو هم دا ذمهداري وګورئ تاسو د سوات غنم ګودام وګورئ د تختبونو وګورئ دا د غنمو نه برجت پراته دي خو چې دا کله بیا خراب شي او زاړه شي نو دوی بیا راوباسي په دکاندارانو په میلیونو والا باندې بیا خرڅوي نو بیا نور مشکلات تکلیفات جوړوي نو ستاسو د دې ننني پروګرام په ذریعه زه ډیپټي کمیشنر ته هم خواست کوم چې هغه ذمهوار افسر دی چې کم از کم په دې روژه کې خلکو له کم از کم د سوات د غنم چې دي د میلیونو له ورکوي چې د دې نه وړه وباسي نو په ارزان ریټ خو به دا غنم خو به دې خلکو ته وړه خو به ورته میلاوي شل کیلو بالکل ډاکټر صاحب تاسو خبرو کړه د منتخب اراکین او چې دغه دغه چې نو کار غي قانون سازي کول دي دغه دلته کې پاکستان ته یا سوات ته سپیشلی خیبر پختونخوا ته پروجیکټ سره وړي خو دغه خدا وینا چې موږ صرف خلکو موږ له راکړه د خان دی رای د پاره زموږ د ترقیاتي پروجیکټونو سره کار نشته دا زموږ بدقسمتي نه خو سره په اخر کې بل دم وایي چې کرنټلی په سوات کې د افغان ریفیوجیز په حواله اپریشن شروع شو 200 پورې 425 کسان پورې چې نو هغه بار کړی شوی دی وسم په سوات کې 2000 کسان چې نو هغه وسم په سوات کې دي د دوی خلاف د کاروایي خلانري شروع شوی او دوی پر ځمنده په صحیح طریقه باندې دوی چې د لاړ شي خپل انتظامیه سفرشر راشي خو په دې کې بیا تاسو ورسره بیا عبدالرحیم صاحب بغي د حکومت ته غوښتنه کړې و چې زمونږ چې کوم کاروباري خلک ته کوم چې افغان ریفیوجیز کې دي هغه ته ټایم ورکړي دا ټایم خو زما خیال چې دغه بلا مودو شو وسم دوی په سوات کې نو څه غړي چې د دې خلاف چې کوم کاروایي دي هغه سلولې دي زه خلک سوال نه پورته کوي چې دوی ته په سوات او په خیبر پختونخوا کې هغه شانتي بلکې په خیبر پختونخوا او نور علاقو کې د خلاف پراپر کاروایي کېږي به سپیشل پنجاب او سند کې خو دا د سیوا دوی باندې کورونه ما چاپی چې خود دې هغه شانتي نشته تاسو چې کوم افغان ریفیوجیز دي کوم کاروباریان چې دغه ټایم زما خیال پر شوی دی هغه بیا ولنځي
نو دغه حواله به زه خبره کوم دا خو یو انټرنیشنل ایشو جوړه شوه تاسو ټولو ته معلومه ده که هغه په انګریزانو ممالکو کې کم افغانیان هلته اوسېدل نو ټولو ته یې دا وویل چې تاسو خپل ملک ته لاړ شئ نو د هغې سره زمونږ بیا خیبر پښتونخوا بیا سوات کې تاسو ټولو ته معلومه ده چې سوات کې بیا چې هغو کم کاروبار شروع کړی هغه زمونږ د سوات په اقتصاد زمونږ سوات معیشت چې دی په هغې باندې ټولو ته معلومه ده چې خشو پې دلته کې خلکو ته پکې د روزګار مواقع هم زموږ د سوات خلکو ته پکې ملاو شوي خو بیا د قوانینو مطابق خو به د هغې موږ باقاعده طور باندې احترام کوو او وفاقي حکومت دا باقاعده طور باندې فیصله وکړه چې افغانستان کې خپل دغه حکومت چې دی هغه مضبوط دی ښه مستحکم شوی دی هغو له پکار ده چې خپل ملک ته لاړ شي نو موږ ورته دا خبره وکړه چې دلته کې دا خلک چې راغلی دی دوی خو د ډېر وخت نه راغلی دی او بیا دلته کې خپل کاروبارونه چې جوړ کړي دي نو په اربونو روپۍ دلته انویسټمنټ کړی دی کاروبارونه جوړ کړي دي نو که فرض کړه دوی داسې تاسو ورپرېږدی نو دلته زموږ د سوات د خلکو پې هم پیسې دي او د دغه خلکو هم دلته پیسې دي نو موږ وایو تاسو کم از کم دومره وکړئ چې زموږ د سوات کې چې څومره افغانیان دي هغه هم د دې وطن خلک دی کم از کم پکار دا د پښتانه دي موږ به د یو بل خیال به ساتو بیا مسلمانان دي او بیا زموږ افغانستان چې دی زموږ یو ګاونډي یو پړوسي ملک دی او زموږ د هغو سره همیشه دپاره تعلقات په ښه قایم دایم به ورسره ساتلی کېدل نن په هغې کې ساړی ګړی د حکومت د مشکلاتو د وجې نه جوړ شوی دی زموږ د ډیورنډ لاین مسله وه اوس هم که تاسو وګورئ زموږ د سوات ډېر خلک چې دی هلته په افغانستان کې مزدورۍ له ځي بیا د تعلیم په حواله کې وګورئ زموږ د سوات سټوډنټان چې زیات دي په افغانستان کې تعلیم له تللي دي نو دغسې موږ حکومت ته د سوات انتظامیې ته وایو چې تاسو کم از کم دوله ټایم ورکوئ چې دلته یو د دوه کاروبارونه دي چې دا کاروبارونه راټول کړي یا که پې زموږ د سوات د خلکو پیسې یا د هغو موږ ته پیسې چې هغه باقاعده طور باندې ورکړي او بیا د قاعده قانون مطابق چې کوم دي ښه په باعزته طریقه باندې دا به خپل ملک ته ځي او بیا چې څه د رولز ریګولیشن مطابق باندې څنګه چې سړی یو ملک ته بل ملک ته ځي د ویزې په مطابق باندې بیا د کاروبار په حواله باندې د حکومت چې بیا کومه پالیسي دغه بیا راتلی شي دلته کې د دې دوکاندارانو د کرایانو مسلې ورسره دي چا پکې ایډوانس پیسې ورکړي دي موږ دا نه دي ویلي چې دا خلک دلته برقرار وساتلی شي حکومت چې کومه فیصله کړې ده د هغه فیصلې موږ باقاعده طور باندې احترام کوو موږ باقاعده طور باندې د هغې لیسټونه جوړ کړي تقریبا څه د زرو پورې دلته کې د هغو کاروبارونه دي او هغه باقاعده طور باندې د هغې لیسټونه موږ سره دي چې کله انتظامي غوښتل هغه لیسټونه به موږ ورکوو موږ چې کومه جبه کړې ده کم لوس کړی دی د هغې باوجود هم بیا ډېر خلک چې دی په امانکوټ کې چې کوم اوسېدل ښه په محفوظه طریقه په عزت طریقه باندې خپل ملک ته تللي دي نو موږ د هغې مخالفت نه کوو او دا کوشش په زموږ وي چې دا خلک چې دی ځي راځي دي زموږ د یو بل سره هغه لینډ دین په تجارت په معامله باندې د تعلیم په معامله باندې نن تاسو وګورئ افغانستان کې زما ډېر زیات سټوډنټان دي هغه سټوډنټان چې نن راځي که نه بارډر نن زما بند دی په ګاډي کې به هغه چې راتلل د هغې به لږې پیسې وي نن په جاز کې راځي 80,000 روپۍ دي نو زما سټوډنټانو ته هم ډېر زیات مشکلات دي تکلیفات دي ورته داسې ازبکستان ته تللي تاجکستان ته تللي کرغستان ته تللي چین ته تللي دي د تعلیم دپاره تللي دلته د افغانستان سټوډنټان زما په دې میډیکل کالج کې په سعیدو میډیکل کالج کې د هغو باقاعده طور باندې کوټه ده نو موږ به د یو بل باقاعده طور باندې احترام به هم کوو په هر ژبه باندې چې ولې موږ یو خلک یو د دې وطن خلک یو خو د حکومت چې کومې پالیسیانې دي کومې مجبوریانې دي هغه د خپل تحت لاندې به کار کوي او موږ خو انشاءالله تعالی دا کوشش کوي چې زموږ سوات چې دی دلته کې د هر ځای نه موږ چې خلک راځي او دلته پیسه پاتې کېږي نو زما سوات چې دی دا په ترقۍ باندې دي او د دې اقتصاد او د دې معیشت پې برابرېږي ډېره مننه ډاکټر صاحب له ټایم راکولو چې څرنګه تاسو د ډاکټر خالد محمود صاحب تفصیلي خبره اورېدې نو خبرو کړه په لوډ شیډینګ باندې دلته کې په سوی ګیس باندې بیا د دې سره فلډ افیکټس چې کوم دي په سیلاب چې راغلی په 25 اګست باندې چې د اوسه پورې د هغې دپاره څه اقدامات وکړی شو بیا سپیشلي افغان ریفیوجز چې کوم دي کوم چې کاروبار سره وابسته دي هغه په سوات کې دي او دوی د حکومت نه څه غوښتنه کړې وه اوس د دوی سره څومره تعداد دی نو تفصیلي خبرې تاسو د ډاکټر خالد محمود صاحب واورېدې زموږ به کوشش وي چې داسې نور اهم ایشوز ستاسو مخې ته راوړو ستاسو پوښتنې ته وکړو د ګیسټ نه موږ خپلې پوښتنې ته وکړو او زموږ به کوشش وي چې تاسو ته داسې ټایم په ټایم باندې مختلف مېلمانه چې دوی تاسو ته مخامخ کړو د بل پوډکاسټ پر خپل کور په شهزاد نوید اجازت راکړئ لوی الله